رضا خان څنګه چل یار گپ شپ مو ډیرو لګولو او ډیره مزه وکا او تا ته پته ده پرنس اے بی وی لوگ چینل راتلون کی مینوالو لا سره وڑی با پروگرام د خانان اجرا ان شاء الله ډیر زر تر زر را روان دي او پرنس اے بی وی لوگ چینل دے چاغه لګه کې سبسکرایب کې او خبردار چې منګه د پښتون اواز کوم نه هغه بلندو بلندو په دې وجہ چې منګه په ټی وی باندې په چینل باندې پروگرام کوونو اخر کې میسج هم منګه خپل پښتونولم دغه ورکو چې یو موټی شي یو بل احساس وکړي بل خبردار ان شاء الله په دې پروگرام کې وتا سوتا سندرغاړی هم راځي او مجلس هم کیږي د خانانو په اجرا کې او خپل گپ شپ به وي او ان شاء الله امید لرو چې تاسو به زمونږ نه خوشاله او موږ به تاسو نه خوشاله جی خټک صاحب تاسو به د خپل تاسو د دوی چې دا کم چینل دی دا پرنس اے بی وی لوگ دې لپاره سو کنه یار مینوالو ته ګرانو مینوالو څنګه چې تاسو په دې تاسو خپل امس خټک او ما زوی چینل دی پرنس اے بی وی لوگ چې پدې کې اول هم تاسو ډېر خسته خسته پروګرامان ګوري اور دیکھے فل تعاون اور فل سپورٹ جی منگسرا سب جی احسن خان صاحب اور ڈیرا مرانا جی رضا خان صاحب چیتا تھا منگا مشر ہم دے اور منگا مشر ارور اور دے ہمیشہ منگسرا سات راکڑے دے اور منگسرا مینا راکڑے دا اور منگ یہ پروگرام استاذ دے پارا استاذ اوڑان دے راوڑو چے دا خانانو اجرا چے آغا بو ہوسٹ کئی منگا گران ارور منگا فلم سٹار ایکٹر ڈائریکٹر پروڈیوسر احسن خان صاحب چے آغا پروگرام باغا ہوسٹ کئی پدے کے بو تاستا ڈیر خستہ خستہ سندرگاڑے اور تاستا خخ اکتران پروڈیوسران اور فلم سٹار چاہ گئے تھا اخبار زندگی بارے کے اور دا پختو کلچر دے پارا جی منگا باغا کر گو اور پختو کلچر بنے وہ پاگے بنے منگا ملیس کے مجلس بھی بکو اور آغا بتاستا جدا کرنا انشاءاللہ پروگرام دیر خوشی اور پتہ دی شرط منے جی تاستا منگا پروگرام منگا چینل سبسکرائب کے لائک کے اور شیئر کے ڈیرا مانا رضا خان خان صاحب ان شاء اللہ اور دا تاسو مینا والو تاسو مینا دا اور دا دوی مونگا استاذان چی دی دا مونگا اور دوی دا مونگ سرا مینا اور دوی مونگا سرا سپورٹ چی دا دے سرا با انشاءاللہ دا چینل چلی گی اور تاسو را خوست چی تاسو مونگا چینل سبسکرائب کے لائک کے شیئر کے اور ڈیر زردے با تاسو گو رہے احسان خان صاحب سرا خانان اجرا دیر مہربانی اور دو خبر بزمو کم جی اور دبی دیر شکریہ دا کو ما چی دی مالا دمرا ماما اعتمادو کی ماما نکارو کی آٹس را وڑی دازم رضا خان دے او ډیر خمی نوال دی ان شاء الله می نوال او تاسو موږ سره تاونو کې او تاسو په دې چینل باندې ډیر خص سیزن ملاوي ها او یو بل زمونږ دا دوست عبد الرزاق خان د میو چینل دی اریس ټي وی هغه تاسو سبسکرایب کړئ لایک کړئ شیئر کړئ او دوه خ چینل دی زمو خپل چینل دی او ان شاء الله زما خو یو واز ضروره چې چرته پښتون دی هغه زمونږ دی نو تاسو موږ مینه راکې ان شاء الله موږ تاسو د دین زیاته مینه درکو دلوي الله پامان الله پامان پاکستان زنده باد